منګم نن لو شډینګ بلا جواز منو د میاش په اخر کې اکثر 15 15 سره سره ګنټي لو شډینګي اوس مختلف د وزیر آباد په لو شې په پیډر باندې کوم دي مختلف نور پیډر باندې کوم دي هغه لو شډینګي کې نو بالکل منګه دا مخالفت د دې کو او وابدات دا وایي چې په الحال چې سم کړی دی غم کړی دی خو آینده باقاعده موږ دا نه منو او که داسې هم کړه نو دا بیا تاسو کوم دي امن او امان حوالې سره بیا چې کوم دي تاسو د دې ذمہوار به تاسو مونږ کې زما سره نقصانات وشه ځکه چې د دې دا چیرمینان راغلي دي نمایندګان د کونسل ته رالیږلي دي د عوامو د خپلو مسلو د حل کولو لپاره تاسو رالیږلي او دا خبرې به هم تاسو اورئ هم تاسو به حل کوئ. دویمه خبره چې کوم زمونږ د ډسټرکټ د پنډه تاسو مور هغه سری شوي دي په هغې باقاعده چې کوم دي هغه به لیټر مونږ وکړو سپیشل دا هغه موږ تجاویز هم وایو چیرې دا تاسو مرې سوشولي ټیمې سټاپ دی ناشته باقاعده د نن باقاعده نیکس ایک کلاس کې به باقاعده موږ د دې جواب راکوي چیرې دا چا سره دی سوشولي ځکه چې دا زمونږ د قوم پراپرټي دا زمونږ د قوم لپاره دی د سہولت لپاره دی. نن که پرس کې دغه تاسو مرې زمونږ سره وي نو دغه تاسو مرې به نن کو چا ځای کې تاسو مرې سوزي زمونږ چیرمین صاحب چې کوم دی دا نرو کو هغه اعتراض وکړو د دې خبرې نه بالکل زه خبر وم چې 200 تاسو مر شوی او 200 تاسو مر شي کوم دی هغه بیا ته په ډیسټریکټ کې اویلیبل نو کله وی کوم د ګنیر نو کله وی چې درې کې را سره نشته دی نو کو پرس کې زمو سره دا تاسو مر وي نو زمونږ د مختلف چیرمینان سره باندې وي نو د هغه علاقې د خپل یو کونسل د پارچ کوم دی نو باغې کې تاسو مر شوی نو نه به ما ته ټلیفون کو هغه چیرمین خپل خلکو ما مسلې خپل کولی دا ډیر ضروری ده اقدامات شوی دی باغې خپل کار وکړو مونږ اپریشیټ کوو هم بلکې دا ناکافي دي مونږ امید لرو چې ان شاء الله کې خیر انتظامی پاره کې چې څه پراګرس پیش کړی دی دا یې شاندې نور ډبل پراګرس مونږ پیش کړی ځکه چې دا زموږ یو بنیادي مسله ده رهن سهن دي زموږ د بچو د مستقبل خبره ده نو ان شاء الله کې خیر زما دا امید چې انتظامی او خپل اغه پاراګراف به نور هم پیش کړي راځي به کې موږ چیرې موجوده او مستقیم پته شي کوم دي داخه خبره چیرې دا قرارداد پاش شو او د دې زو شکریا را کوم د کونسلو چیرې دغه شان مسلې د عوامو مسلې او تاسو ته هغه پیش کړي او تاسو نن تر وړه هم د دغه شان مسلې زو په ذهن کې راولې او دا قرارداد په شکل کې راشي او پاش شو د خلکو په پخ کې کوم کار کې سي کېږي ورته ان شاء الله.